أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. سورة الأنفال دا مدني سورة ده دې یو نوم سورة الأنفال ده چې د دې سورت په ابتدا کې الله تعالی د انفالو ذکر کړی دی. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. او بل نوم یې سورة بدر دی. سعید بن جبیر رحمه الله وایي چې ما عبدالله بن عباس ته د سورة انفال ذکر وکړ. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وویلي تلك سورة بدر، دا سورة بدر دی. او بل نوم یې سورة الجهاد دی. او سورة انفال او سورة توبې ته القرینتین وایي، ځکه چې دا دواړه یو بل سره پیوسته دي. په مابین کې په بسم الله الرحمن الرحیم سره فاصله نشته ده او موضوعات یو بل سره مشابه دي. او سورة انفال د دې باره کې حدیث کې راغلی دی. زید بن ثابت رضی الله عنه وایي چې نبی صلی الله علیه وسلم د ماښام په مانځه کې په 2 رکعتونو کې سورة انفال ویلې. او په سورة انفال کې الله سبحانه وتعالی د جهاد ترغیبات ذکر کوي او د جهاد دپاره د قتال دپاره الله قوانین ذکر کوي. او الله تعالی د غنیمتونو موضوع ذکر کوي چې غنیمتونه دا د الله او د الله د رسول په اختیار کې دي. په دې کې تاسې د ځان نه تصرف مه کوئ، بلکې تاسې دا د الله او د الله د رسول د امر مطابق تقسیم کړئ. لکه وروسته په 140 آیت کې الله تعالی د غنیمتونو د تقسیم دپاره قانون ذکر کړی دی. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ په هغه آیت کې. او په دې صورت کې الله تعالی د ایمان موضوع ذکر کړې ده. د ایمان د ترقۍ دپاره الله تعالی اسباب ذکر کړي دي. ځکه په قتال او په جهاد کې چې الله د مؤمنانو نصرت کوي، الله مسلمانانو ته غلبه ورکوي، نو د ایمان په وجه ورکوي. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. او تاسې به غالبه یاستئ که تاسو مؤمنان وئ. او دا صورت دا د بدر د غزا پورې متعلق دی. په دې کې الله تعالی د بدر د غزا حالات ذکر کوي چې د بدر غزا دا په اسلام کې اوله غزا وه چې د هجرت په 2م کال باندې واقع شوې ده. چې اصل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابو سفیان د قافلې دپاره وتلی و. د ابو سفیان کومه تجارتي قافله چې د شام نه را روانه وه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه سره تقریبا 314 تر 319 صحابه پورې د هغو سره ووته او مقصد د ابو سفیان قافله وه. لیکن کله چې ابو سفیان خبر شو، نو ابو سفیان مکې ته کس ولېږه، ضمضم بن عمرو غفاري ولېږه او د مکې خلک خبر کړه. نو بیا د مکې والاو یو لوی لښکر برابر کړه، تقریبا 1400 کسان پکې وو. بیا کله چې د ابو سفیان قافله بچ شوله، نو بعضې کسانو دا مشوره ورکړه چې تاسې بیرته واپس شئ. لیکن ابو جهل ویل چې نه، داسې نه کېږي، موږ به خامخا بدر ته ځو، هلته به څو ورځې میلې کوو، شراب به څکو او ښځې به ګډوو، دې لپاره چې په عربو کې دا خبره مشهوره شي چې څوک زموږ مقابله نشي کولی. نو بیا 300 کسان د اخنس ابن شریق کوم ملګري چې هغه بیرته واپس شو. مشرکان 1000 کسان پاتې شو او د مسلمانانو تعداد 314 یا 14 یا 19 داسې مختلف روایت دي. او د مسلمانانو سره امکانات هم کم وو. د مسلمانانو سره صرف 2 اسونه وو او یا اوښانو سره وو، او تعداد یې 314 تر 319 پورې وو. او د کافرانو سره تعداد یې هم زیات وو، تقریبا 1000 کسان پاتې شو او 100 اسونه ورسره وو، 600 زغرې ورسره وې او اوښان خو زیات وو. نو الله تعالی علی غیر میعادین مسلمانان او کافران سره مخامخ کړه. د بدر د غزا بغیر د دې نه چې مخکې د جنگ وعده د مسلمانانو د کافرانو په منځ کې ناڅاپي الله تعالی پېښه کړه. مسلمانان د قافلې دپاره وتلي وو او د قافلې په ځای باندې د کافرانو د لښکر سره مخامخ شو. نو الله تعالی په دې غزا کې مسلمانانو ته غلبه ورکړه او یا کسان کافران قتل کړه چې په دې کې د کافرانو صنادید او مشران هم وو.
ابو جهل د دې جنگ رهبري کوله، هغه هم په دې کې مردار شو، او نور صنادید د قریشو په دې کې ووژل شو، او یا کسان د هغو نه بندیان ونیول شو. په مسلمانانو کې 14 کسان شهیدان شو، 6 مهاجر او 8 انصار. نو مسلمانانو په دې غزا کې غنیمتونه حاصل کړه. په د غنیمتونو د تقسیم په باره کې د مسلمانانو منځ کې اختلاف پیدا شو، او وجه دا و چې مسلمانانو کې څه کسان داسې و چې هغوی خپله جنګ کو، او څه کسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پاتې و، د هغه حفاظت یې کوه، او څه کسان شاته و. نو په دې کې اختلاف پیدا شو. کومو کسانو چې عملا جنګ کړی او جنګ ته مخکې شوي وو، نو هغو دا ویل چې دا غنیمتونه زموږ برخه کېږي، دا زموږ حق کېږي. نو دا اختلاف راغی، نو الله عز وجل دا آیتونه راولېږل چې د غنیمتونو اختیار د الله او د الله د رسول سره دی. تاسې د الله او د الله د رسول د امر مطابق تقسیم کړئ، په دې کې ستاسې اختیار نشته دی. یسألونک عن الانفال، پوښتنه کوي ستانه صحابه نبی صلی الله علیه وسلم عن الانفال، په باره د غنیمتونو کې. انفال یو اضافه شي ته ویل کېږي، انفال جمع د نفل، د نفل یو اضافه شي. په دې کې دې خبرې ته اشاره ده چې دا غنیمتونه خو ستاسې اصل مقصد نه دی. د مسلمان اصل مقصد باید د الله رضا وي، او د الله د کلمې اعلا وي. په جهادونو کې د مسلمان مقصد باید د الله تعالی د کلمې اوچتوالی او د الله تعالی د رضا حاصلولی. او دا غنیمتونه خو اصل اضافه شی دی. نو دا په دې باندې نه ارزي چې تاسې په دې په وجه باندې اختلاف وکړئ. قل الانفال لله والرسول، ورته وفرمایي نبي صلی الله علیه وسلم الانفال لله والرسول، غنیمتونه لله د الله دپاره دي، والرسول او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره دي. یعنې دا معنی چې د غنیمتونو اختیار د دې باره کې د فیصلې اختیار د الله او د الله د رسول سره دی، چې الله او رسول د دې باره کې څه حکم وکړي، تاسې دغه تابعداري وکړئ، او په دې کې تاسې خپل اختیار مه چلوئ. چې دا بیا وروسته د دې صورت په 140 آیت کې د 10 سپارې په سر کې الله تعالی د غنیمتونو د تقسیم قانون بیان کړی دی. یعنې تاسې د هغه قانون مطابق تقسیم کړئ. فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم، نو تاسو ویریږئ د الله تعالی نه، او د الله تعالی په اوامرو باندې عمل وکړئ، او د ګناه نه ځان وساتئ. واصلحوا ذات بینکم، او تاسې اصلاح وکړئ په خپل مابین کې، مسلمانان په خپل منځ کې اصلاح وکړئ، او اختلافات مه کوئ. واطیعوا الله ورسوله، او تاسې د الله اطاعت وکړئ او د الله د رسول اطاعت وکړئ. ان کنتم مؤمنین، که چېرته تاسې واقعا مؤمنان وئ. د ایمان تقاضا دا ده چې تاسې به د الله او د الله د رسول اطاعت کوئ، او تاسې به په غنیمتونو کې او په هر بله خبره کې به خپل اختیار به تاسو نه چلوئ. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. د مؤمن سړي دپاره او د مؤمن ښځې دپاره جایز نه دي کله چې الله او رسول د یو شي باره کې فیصله کړي چې دی په هغه کې خپل اختیار چلوي. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم. په دې آیت کې الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو صفات ذکر کوي چې تاسې دا صفات په ځان کې پیدا کړئ، تاسې په خپل ایمان کې ترقي پیدا کړئ، ځکه تاسې ته به الله تعالی فتح او غلبه د ایمان په وجه باندې درکوي. تاسې خپل ایمان مضبوط کړئ او دا صفات په ځان کې پیدا کړئ. انما المؤمنون، یقینا مؤمنان، الذين هغه کسانان دي، کامل مؤمنان هغه کسانان دي، اذا ذکر الله، الله تعالی په دې دو آیتونو کې 5 صفات ذکر کوي د ایمان دپاره. اذا ذکر الله، کله چې یاد شي الله تعالی، کله چې د الله تعالی نوم یاد شي د هغو په مخ کې، وجلت قلوبهم، نو ویریږي زړونه د هغوی د الله تعالی د عظمت د استحضار د وجې نه، د الله تعالی د جلالو د الله د حیبت د وجې نه د دې په زړونو کې یو قسم لړزه پیدا شي، زړونه یې ورپېږي. واذا تلیت علیهم آیاته، او کله چې لوستی کېږي په دوی باندې آیتونه د الله تعالی، د قرآن آیتونه چې کله په دوی لوستی کېږي، زادتهم ایمانا، نو زیاتوي د آیتونه د دوی دپاره ایمانا ایمان، د الله تعالی په کتاب باندې د دوی ایمان زیاتېږي. کله چې قرآن اوري، د قرآن کریم په لوستلو باندې، د قرآن کریم په اورېدلو باندې د هغو ایمان زیاتېږي، د قرآن نه تأثر اخلي. وعلى ربهم يتوکلون،
او یوازې په خپل رب باندې یتوکلون توکل کوي، خپلې ټولې چارې یوازې الله تعالی ته سپاري. الذین یقیمون الصلاة، او مؤمنان هغه کسانان دي یقیمون الصلاة چې هغه په صحیح طریقې باندې مونځ کوي، په کامله طریقه باندې مونځونه کوي، سره د ارکانو نه، سره د آدابو نه، او په خشوع په خضوع باندې او په خپل وخت کې کوي، همیشه یې کوي. ومما رزقناهم ينفقون، او بعضې د هغو نعمتونو نه چې موږ ورکړي دي دوی ته ينفقون، هغه د الله تعالی په طاعت کې خرج کوي، زکاتونه ورکوي، صدقې ورکوي، د خیر په لاره کې مصرف کوي. اولئک، دا قسم خلق چې دا 5 صفات پکې، هم المؤمنون، هم دوی مؤمنان دي، حقا یقینا، په رښتیا باندې دا قسم خلق مؤمنان دي. چا چې دا صفات په ځان کې پیدا کړه نو دوی واقعي مؤمنان دي. الله فرمایي لهم درجات عند ربهم، دي د دوی لپاره درجات، درجې، عند ربهم، په نزد د رب د دوی باندې، د الله تعالی په نزد باندې د دوی لپاره اوچتې درجې دي. ومغفرة، او بخښنه ده د ګناهونو، ورزق کریم، او رزق د عزتمن چې هغه د جنت نعمتونه دي. نو الله وفرمایل چې یو خدا خلق واقعا مؤمنان دي، بله دا ده چې د الله په نزد باندې دوی لپاره اوچتې درجې دي، بله دا ده چې الله تعالی دوی ته د دوی د ګناهونو مغفرت کوي، او دوی لپاره عزتمن رزق دی چې هغه د جنت رزق دی. او د دې آیت نه معلومیږي چې عمل په ایمان کې داخل دی، عمل د ایمان په مفهوم کې داخل دی، ځکه چې الله تعالی د ایمان تعریف کړی دی چې مؤمنان هغه څوک دي چې دا صفات پکې، او په دې کې الله تعالی اعمال هم ذکر کړي دي. نو عمل د ایمان جز دی. او بل د آیت نه معلومیږي چې په ایمان کې زیاتوالی او کموالی راځي، ځکه الله فرمایي چې وإذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا، کله چې په دوی باندې د الله تعالی د آیتونو تلاوت کېږي زادتهم ایمانا، نو د الله تعالی آیتونه د دوی ایمان زیاتوي. کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، اوس الله تعالی د دې نه وروسته د بدر د غزا حالاتو ته الله اشاره کوي، الله هغه ذکر کوي. کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، کما اخرجک ربک، لکه څنګه چې راویستلې ته ربک ستا رب، من بیتک ستا د کور نه، بالحق په حق سره، د الله تعالی په لاره کې د قتال دپاره. وان فریقا من المؤمنین، او یقینا یوه ډله د مؤمنانو نه، لکارهون، خامخه هغوی د وتل د قتال دپاره دا یې ښه نه ګڼل، طبیعتا یې دا نه خوښول. یعنې کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووته، د دوی اصل مقصد دا و چې د ابو سفیان کومه تجارتي قافله چې وه، چې هغه قافلې نه د هغو نه مالونه واخلي، اصل مقصد یې دا و، د جنګ په نیت باندې نه ووتلي. نو کله چې قافله ځینې بچ شوله او رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته وویل چې اوس به د ابو جهل په قیادت کې چې کوم جنګي لښکر چې دی د هغو سره به قتال کوو، نو بعضې کسانو دا خبره نه خوښوله طبیعتا، یعنې ځکه چې د جنګ دپاره آماده نه و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې وویل چې که تا مخکې موږ په دې خبر کړي وای چې موږ د دښمن سره مخامخ کیږو، نو موږ به د دې لپاره آمادګي نیولې وه او د جنګ اسباب به هم ځان سره راخیستي وو، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په دې باره کې بحث وکړه، دا خبرې وکړي. نو الله تعالی هغه ته اشاره کوي وان فریقا من المؤمنین، او یقینا کما اخرجک ربک، دا کافي تشبیهي دی، دې کې د اختلاف ته اشاره ده چې دا ستاسې اختلاف د غنیمتونو باره کې داسې دی لکه جنګ ته د وتلو په باره کې چې ستاسې منځ کې اختلاف پیدا شو. بعضې کسانو ویلې چې جنګ کوو، بعضې کسانو ویلې چې دا خو موږ جنګ ته آمادګي نه ده نیولې. وان فریقا من المؤمنین، او یقینا یوه ډله د مؤمنانو نه، لکارهونه، هغوی ناخوښه وه په دې خبره باندې چې جنګ دې وشي، طبیعتا دا خبره نه خوښوله. یجادلونک فی الحق، بحث کاوه تا سره ای نبي صلی الله علیه وسلم فی الحق، د حق په باره کې چې هغه د الله تعالی په لاره کې قتال دی. بعدما تبینه، وروسته د دې نه چې دا حق واضحه شو، ښکاره شو، کله چې مشرکان راغله او هغوی د قتال په نیت باندې راوتلي وه، نو په دې صورت کې
دا په مسلمانانو لازم و چې د هغو مقابله یې کړې وه. حق واضح شو، لیکن بیا هم بعضې کسانو په دې باره کې تا سره بحث کوو کانما یساقون الی الموت، او د دوی حالت داسې و. الله فرمایي کانما یساقون، لکه دوی چې بیولی شي الی الموت، مرګ طرف ته، لکه څوک چې د مرګ طرف ته بیایي. وهم ینظرون، او دوی په خپلو سترګو باندې ګوري د مرګ طرف ته. د دوی د حالت دغسې و. او وجه دا و چې دوی د جنګ دپاره آماده نه و. لکه مخکې مې دا خبره وکړه چې د مشرکانو تعداد هم زیات و، د هغو سره امکانات و وسایل هم زیات و، د مسلمانانو تعداد هم کم و، وسایل هم نه ورسره، او مسلمانان د جنګ دپاره نه راوتلي. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم، او کله چې وعده وکړه ستاسو سره الله تعالی إحدى الطائفتين، د یو د دوو ډلو نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته وویلې چې الله تعالی ما سره د دې خبرې وعده کړې چې یا به الله تعالی د قافله، تجارتي قافله موږ ته راکوي، د دوی سره چې کوم مالونه دي دا به الله موږ ته راکوي، او یا د ابو جهل په قیادت کې چې کوم لښکر راغلی دی د دوی غنیمتونه به الله تعالی موږ ته راکوي، د دوی مقابل کې به الله تعالی موږ ته غلبه راکوي. نو کومه ډله تاسې انتخابوئ؟ د کومې ډلې سره موږ مخامخ شو؟ نو د اکثرو خوښه دا وه چې د تجارتي قافلې سره مخامخ شو. د ابو سفیان په قیادت کې چې کومه قافله وه، کله چې هغه د مسلمانانو د لاسه ووتله، مشرکان بدر ته راغله، نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابو سره په دې باره کې مشوره وکړه. نو ځینو کسانو دا نه خوښه کوله، وایي ځکه موږ جنګ ته نه یو راوتلي. لیکن مقداد ابن عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویلې یا رسول الله ته چې هر ځای ته موږ بیایې فنحن معک، موږ به ستا سره ملګري یاستو. والله لا نقول لك كما قال بنو اسرائیل لموسی، په الله مې د قسم چې موږ تا ته هغه خبره نه کوو کومه خبره چې بني اسرائیل موسی علیه السلام ته کړې وه چې اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون، چې ته او ستا رب لاړ شئ او تاسې جنګ وکړئ، موږ به دلته ناست یو. موږ هغه خبره نه کوو، بلکې موږ تا ته دا خبره کوو چې اذهب انت وربك فقاتلا انا معكما مقاتلون، ته او ستا رب لاړ شئ او تاسې قتال وکړئ، موږ ستاسې سره ملګري یاستو. او دغسې ابو بکر صاحب، عمر صاحب هم دا خبرې وکړې. بیا پیغمبر اسلام وویل چې ما ته تاسې مشوره راکړئ. هدف انصار صحابه و چې هغوی ورته خپل نظر ووایي. نو سعد بن معاذ رضی الله عنه هم ورته ویلې چې ای د الله پیغمبره، که ته موږ دې بحر ته، که موږ ته امر کوي چې دې بحر ته ننوځئ لخذناه معک، نو موږ به تا سره دې بحر ته هم ننوځو. نو بیا د الله پیغمبر وویل چې ابشروا ایها الناس وسیروا علی برکة الله، ای خلکو تاسې خوشحاله شئ، بشارت قبول کړئ او د الله تعالی په برکت باندې تاسې روان شئ. ځکه الله تعالی ما سره په دې دوه ډلو کې د یوې ډلې وعده کړې ده. والله لکأني انظر الى مصارع القوم، په الله مې د قسم چې ماته لکه ماته چې معلومیږي چې د کافرانو د هلاکت ځایونه، چې کافران په کوم ځای کې قتل کیږي، هغه د هلاکت ځایونه لکه چې زه په خپلو سترګو باندې وینمه، دغسې مې د الله په وعدې باندې یقین دی. نو الله تعالی د خپل پیغمبر سره دا وعده پوره کړه. د مشرکانو نه 80 کسان قتل شو، 80 کسان د هغو نه بندیان ونیول شو، او پاتې کسان هغه وتښتېدو، او مسلمانانو ته الله تعالی غنیمتونه ورکړه. وإذ يعدكم الله، او کله چې وعده کوله ستاسو سره الله تعالی إحدى الطائفتين، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژبه باندې الله تاسو سره وعده کوله إحدى الطائفتين، د یو د دوو ډلو نه، چې یا هغه تجارتي قافله چې هغه د شام نه را روانه و د ابو سفیان په مشرۍ کې، او یا هغه لښکر چې هغه د مکې نه راغلی و د ابو جهل په قیادت کې، انها لکم، چې هغه به ستاسو دپاره یي، یعنې الله به تاسو ته درکوي، تاسې به الله په هغو باندې غالبه کوي، او د هغو سره چې کوم مالونه دي هغه به تاسې ته الله درکوي. وتودون ان غیر ذات الشوکة تکون لکم، او تاسو دا خبره خوښوله ان غیر ذات الشوکة، چې هغه ډله چې هغه بې وسلې ډله ده او بې قوته ډله ده، چې هغه تجارتي قافله وه، د ابو سفیان تجارتي قافله، تکون لکم، چې هغه ستاسو دپاره شي او تاسې د هغې سره مخامخ شئ. ویرید الله ان یحق الحق بکلماته،
لیکن د الله اراده بل څه وه. ویرید الله او اراده کوله الله تعالی د دې خبرې ان یحق الحق دا چې ثابت کړي الله تعالی حق بکلماته په خپلو کلمو باندې په خپلو وعدو باندې چې الله د نصرت کوم وعده کړې وه هغه وعده الله تعالی پوره کړي. ویقطع دابر الکافرین او قطع کړي الله تعالی بیخ او بنیاد د کافرانو چې د کافرانو جرلې الله تعالی وباسي. لکه په دې غزا کې الله تعالی د کفارو هغه مشرانو صنادید الله تعالی قتل کړه. لیحق الحق الله تعالی ستاسې دپاره د قتال ځکه انتخاب کړه د دې په ځای باندې چې تاسې د تجارتي قافلې سره مخامخ شوي وای تاسې الله تعالی ناڅاپه د کافرانو د لښکر سره مخامخ کړی او ناڅاپه الله تعالی د قتال پېښ کړه. لیحق الحق دې لپاره چې ثابت کړي الله تعالی حق یعنی حق الله تعالی غالبه کړي مسلمانانو ته الله تعالی غلبه ورکړي. ویبطل الباطل او نابود کړي الله تعالی باطل او د باطل پیروان الله تعالی ختم کړي. ولو کرها المجرمون اگر چې مجرمان دا خبره بده ګڼي لیکن د الله خوښه وه چې دا جنګ واقع شي او په دې شکل باندې مسلمانانو ته الله غلبه ورکړي مسلمانانو ته الله عزت ورکړي او د کافرانو بیخ و بنیاد الله تعالی وباسي. اذ تستغیثون ربکم کله چې تاسې فریاد کوو خپل رب ته نو کله چې جنگ واقع شو مسلمانانو د الله تعالی نه دعاګانې غوښتلې او خصوصا رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېرې زیاتې دعاګانې وکړې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبلې ته مخامخ ودرېده لاسونه الله تعالی ته پورته کړه او دا دعاګانې کولې چې اللهم انجز لي ما وعدتني اللهم ان تهلك هذه العصابة من اهل الاسلام فلن تعبد في الارض. یا الله تعالی کوم وعده چې ما سره کړې دغه وعده پوره کړي. یا الله تعالی که دغه ډله د مسلمانانو ته هلاکه کړي یا دا هلاکه شي ان تهلک بیا به څوک په ځمکه کې ستا عبادت و بندګي ونه کړي. نو پیغمبر اسلام داسې اوږدې دعاګانې کولې تر دې پورې چې څادر مبارک یې د غوږونه پرېوته. ابوبکر صدیق صاحب ورته وویل چې د الله سره چې تا کوم مناجات ته وکړه د الله نه دې غوښتنې وکړي بس دا ستا لپاره کافي دي الله به تا سره خپله وعده پوره کوي. اذ تستغیثون ربکم کله چې تاسې فریاد کوو خپل رب ته یعنې د الله نه مدد غوښته د دښمن په مقابل کې فاستجاب لکم نو اجابت وکړه رب ستاسو الله تعالی ستاسو اجابت وکړه ستاسې دعاګانې الله قبولې کړې. انی ممدکم بألف من الملائکة الله تاسو سره وعده وکړه انی ممدکم چې زه امداد کوونکی یم ستاسو بألف من الملائکة په زرو ملائکو باندې مردفینا په داسې حال کې چې هغوی به یو د بل پسې راځي ډلې به یو د بل پسې راځي. دې لپاره چې مسلمانان ښه مطمئن شي که په یو ځای باندې راشي دونه نه مطمئن کېږي دا چې یوه ډله د بلې ډلې پسې راځي نو په دې باندې د هغو زړونه ښه مضبوطېږي او دا وعده الله تعالی پوره کړه. وما جعله الله الا بشرا اوس الله تعالی په دې آیت کې دا خبره ذکر کوي چې په دې ظاهري اسباب باندې تاسې اعتماد مه کوئ. نصرت و غلبه په دې ظاهري اسباب باندې نه ده بنا په تعداد باندې په وسایلو باندې په ملایکو باندې په انسانانو باندې بلکې اصل نصرت و غلبه د الله د خوا نه ده. وما جعله الله او نو ګرځولی دغه امداد په ملایکو باندې الله تعالی چې الله تعالی په ملایکو باندې ستاسې امداد وکړه دا نو ګرځولی الله تعالی الا بشرا مګر زیری ستاسو دپاره دا هسې ستاسو دپاره یو زیری و. ولتطمئن به قلوبکم او دې لپاره الله تعالی دا ملایک راولېږل ولتطمئن چې مطمئن شي به په دې سره قلوبکم ستاسې زړونه. ومن نصر او نه دی حقیقي نصرت الا من عند الله مگر د الله تعالی د طرف نه. نو تاسې همیشه په الله باندې اعتماد کوئ تاسې همیشه په الله باندې توکل کوئ په خپل عادت باندې په خپل قوت باندې تاسې هیڅ وخت اعتماد مه کوئ. ان الله عزیز حکیم یقینا الله تعالی غالب او زورور دی په هغه باندې هیڅوک نشي غالبه کېدلی حکیم حکمتونه والا دی. اذ یغشیکم النعاس امنة منه وينزل عليكم من السماء ماء په دې آیت کې الله تعالی د خپل مدد بل شکل ذکر کوي
چې الله تعالی د جنگ په میدان کې په صحابه باندې خوب راوسته او د جنگ په میدان کې خوب دا د الله د خوا مدد دی. علي رضی الله عنه وایي ولقد رأيتنا وما فينا الا نائم، وایي ما چې څومره کسان ولید موږ کې ټول کسان وده ما سوا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې د ونې لاندې مونځ کاوه الله ته ژړلې، نور ټولو باندې الله تعالی خوب راوسته. بل دا چې الله تعالی باران وکړه، الله باران وکړه. مشرکان د مسلمانانو نه مخکې بدر ته رسېدلي وو، کوم ځای کې چې اوبه وې هغه ځای مشرکانو نیولی و. هغوی چې په کوم طرف کې وه هلته خاوره وه او د مسلمانانو په طرف کې چې وریږ وه، نو پرې کې سړی ښه مزل نشي کولی. بل دا چې اوبه هلته نه وې، بعضې صحابه احتلام شوي وه، د جنابت په حالت کې وه، نو په دې کې الله تعالی باران وکړه. د دې سره بعضې وسوسې پیدا شوي وې چې موږ سره اوبه نشته دي، موږ به څنګه د کافرانو مقابل کې غالبه شو، اوبه نشته دي، او موږ کې بعضې کسان بې اودسه دي، جنوب دي، او موږ بې اودسه د جنابت په حالت کې مونځ کوو، نو الله به څنګه موږ ته نصرت راکړي. داسې وسوسې ورته شیطان په زړه کې اچولې. نو الله باران وکړه. نو چې کله باران وشو د مسلمانانو طرف کې چې کومه ځمکه وه نو هغه شګه وه، هغه ځمکه سخته شوله، یعنې په هغه کې سړی بیا په اسانه مزل کوی شي، او د کافرانو په طرف کې خټې جوړې شوې. نو الله دا واقع ته اشاره کوي اذ یغشیکم النعاس، کله چې واچاو الله تعالی په تاسې باندې خوب، امنتن د پاره د امن درکولو، منه د الله تعالی د طرف نه، چې دا امن ستاسو دپاره د الله تعالی د طرف نه. امنتن دې ته ویل کېږي یعنې ستاسې د اطمینان دپاره. امنتن دې ته ویل کېږي چې د خوف او د ویرې ټول اسباب موجودي، لیکن بیا هم انسان مطمئني. نو دا خوب الله تعالی په تاسې باندې راوسته ستاسې د اطمینان دپاره. دا یو شکل د مدد و. وینزل علیکم من السماء ماء، او را نازلولی الله تعالی په تاسې باندې من السماء د اسمان د طرف نه، ماء اوبه، الله په تاسې باندې باران وکړه. او د دې باران الله تعالی څلور فایدې ذکر کوي. لیطهرکم به، دې لپاره چې پاک کړي تاسې الله تعالی په دې باران باندې. یو خو دا دی چې تاسې غسل وکړئ او دسونه په دې باندې وکړئ. ویذهب عنکم، او بوزي الله تعالی ستاسو نه، د منځه ویسي الله تعالی ستاسو نه رجز الشیطان، پلیتي د شیطان. مراد د پلیتۍ د شیطان نه د شیطان کومې وسوسې چې تاسو سره وي، تاسو ترې په زړه کې وسوسې اچولې چې تاسې خو د احتلام په حالت کې مونځ کوئ، جنوب یاستئ یا بې اودسه یاستئ، یا دا چې اوبه نشته دي نو څنګه به کېږي، دا وسوسې الله تعالی ختمې کړي. یا دا چې جنابت ستاسې ختم شي، چې کوم کسان بې اودسه دي او جنوب دي د هغو هغه جنابت ختم شي. وليربط على قلوبکم، او دې لپاره چې مضبوطوالی راولي الله تعالی على قلوبکم، ستاسې په زړونو باندې، په دې باندې الله تعالی ستاسې زړونه مضبوط کړي چې ګوره الله زموږ نصرت وکړه. ویثبت به الاقدام، او دې لپاره چې کلکې کړي په دې باران سره الله تعالی الاقدام، ستاسې قدمونه، ځکه چې هغه ځمکه مخکې پریږ وه، نو پریږ کې سړی مزل نشي کولی، نو کله چې باران وشو نو هغه ځمکه سخته شوله، نو ستاسې قدمونه الله تعالی په دې باندې مضبوطه کړي. اذ یوحي ربک الی الملائکة، دا ټول اسباب، ټول حالات چې الله ذکر کوي دې لپاره ذکر کوي چې دا نصرت و مدد ټول ستاسې سره د الله د خوا نه وه، دا ستاسې خپل کمال نه وه. نو کوم غنیمتونه چې تاسې حاصل کړي دي په دې کې تاسې خپل اختیار مه چلوئ، بلکې تاسې دا د الله تعالی د امر مطابق تقسیم کړئ. اذ یوحي ربک الی الملائکة، دلته الله تعالی بل قسم مدد ذکر کوي. اذ یوحي ربک، کله چې وحي کوله رب ستا، الى الملائکة، ملائکو ته، انی معکم، چې یقینا زه ستاسو سره ملګری یم، زما مدد و نصرت ستاسو سره دی. فثبتوا الذین آمنوا، نو تاسې مضبوط کړئ هغه کسانان چې مؤمنان دي، تاسې د هغو زړونه مضبوط کړئ، تاسې د هغو معنویات او د هغو مورال اوچت کړئ. انی معکم، چې زه تاسو سره یم. دې نه معلومیږي چې ملائک هم د الله تعالی مدد ته محتاج دي. فثبتوا الذین آمنوا، نو تاسې مضبوط کړئ هغه کسانان چې مؤمنان دي، د هغو زړونه او د هغو مورال تاسې اوچت کړئ.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب دا د الله تعالی د نصرت بل شکل دی. سألقي زر د جواب چوم زه في قلوب الذين كفروا په زړونو د هغو کسانانو کې چې کافران دي الرعب د هغو په زړو کې به روب هیبت واچومه. فاضربوا فوق الاعناق نو تاسې وهئ دا کافران. الله د ملایکو ته امر کړی فاضربوا فوق الاعناق نو تاسې وهئ دا کافرانو لره فوق الاعناق د هغو د څټونو د پاسه په دې څټ څټ باندې وهئ او هلاک یې کړئ. واضربوا منهم كل بنان او تاسې وهئ د دوی نه كل بنان هر بند د ګوتو ځکه چې په دې ګوتو باندې تاسې ووهئ بیا به تورې نشي نیولی بیا به جنګ نشي کولی. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ذلك دغه عذاب د کافرانو لپاره چې مخکې ذکر شو چې الله د هغو په زړو کې روب هیبت اچولی دی. ملائک الله را لېږلي د هغو د وژلو دپاره. بأنهم شاقوا الله ورسوله دا د دې وجې نه دی چې دوی دښمني کړې ده او مخالفت یې کړی دی د الله تعالی نه او د الله د رسول نه. د الله سره او د الله د رسول سره یې دښمني کړې ده او د الله او د الله د رسول مخالفت یې کړی دی. ومن یشاقق الله ورسوله او هغه څوک چې مخالفت وکړي د الله او د الله د رسول نه او د الله او د الله د رسول سره دښمني وکړي فإن الله شدید العقاب نو یقینا الله تعالی سخت عذاب ورکوونکی دی داسې خلکو ته. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. ذلكم دغه عذاب چې مخکې ذکر شو الله کافرانو ته خطاب کوي. دا کوم عذاب چې مخکې ذکر شو فذوقوه نو تاسې دا عذاب وڅکئ لیکن یوازې دا عذاب ستاسو دپاره نه دی د دې نه وروسته ستاسې دپاره د دې نه سخت عذاب دی. وأن للكافرين عذاب النار او یقینا د کافرانو دپاره عذاب د اور د جهنم دی. د جهنم اور د دې نه هم سخت دی. الله فرمایي یوازې دا عذاب باندې تاسې نه خلاصېږئ. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. په دې صورت کې الله تعالی د قتال دپاره بعضې قوانین ذکر کوي. دا اول قانون دی چې الله د قتال دپاره ذکر کوي چې د میدان د جنګ نه به تاسې تېښته نه کوئ او د میدان جنګ نه تېښته کول دا یو د کبیره ګناهونو نه دی. هغه ګناهونه چې هلاک کوونکي ګناهونه دي یو په هغو کې والفرار من الزحف د جنګ د میدان نه تېښته کول دي ځکه دا د نور مسلمانانو په زړو کې یو قسم شکست ګډوي. نو ځکه الله تعالی د جنګ د میدان نه تېښته د دې نه منع فرمایي. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو اذا لقیتم الذین کفروا کله چې مخامخ شئ تاسې د هغو کسانانو سره چې کافران دي زحفا په میدان د جنګ کې او زحفا یعنی کله چې ګڼ لښکري او تاسې د کافرانو سره د جنګ په حالت کې ویه فلا تولوهم الادبار نو تاسو مه اړوئ دوی ته الادبار شاګانې یعنی تاسې د جنګ د میدان نه تېښته مه کوئ بلکې تاسې د جنګ په ساحه کې ثابت قدمه پاتې شئ. ومن یولهم یومئذ دبره او هغه څوک چې واړوي کافرانو ته په دغه ورځ باندې خپله شا ورته واړوي یعنې وتښتي د جنګ د ساحې نه الا متحرفا لقتال او متحیزا الى فئة. وروسته الله د دې جزا ذکر کوي فقد باء بغضب من الله. څوک چې د جنګ د ساحې نه د جنګ په ساحه کې څوک چې دښمن ته شا واړوي او د جنګ د میدان نه وتښتي نو جزا یې دا ده فقد باء بغضب من الله نو یقینا ګرفتاره شو په غضب د الله تعالی باندې په لوی غضب باندې ګرفتاره شو د الله د خوا نه. ومأواه جهنم او ځای د اقامت د هغه جهنم دی. وبئس المصیر او ډېر بد ځای د ورتګ دی. لیکن دو صورتونه الله تعالی مستثنا کوي. په دو صورتونو کې مسلمان د جنګ د میدان نه ځان ایستلی شي الا متحرفا لقتال مگر هغه څوک متحرفا لقتال چې هغه بیرته ورګرځېدونکی لقتال جنګ ته په دې نیت باندې د میدان جنګ نه ځي چې مقصد یې دا دی چې بیرته د جنګ میدان ته راشي. یا متحرفا لقتال معنا چې هغه تکتیک جوړونکی لقتال دپاره د جنګ په دې خاطر باندې د جنګ میدان نه پرېږدي چې تېښته کوي بلکې مقصد یې دا وي چې یو جنګي تکتیکي مقصد یې د یو ځای نه بل ځای ته دی ځي یا دې لپاره چې کافر غافلګیره کړي او یو ناڅاپه حمله په وکړي ورباندې. او متحیزا الى فئة متحرفا لقتال معنا
یعنې چې د جنګ دپاره یو ترتیب جوړوي، د جنګ دپاره یو تکتیک جوړوي، بیا بیرته په دښمن باندې راګرځي دې دپاره چې قتل کړي. لکه حدیث کې راغلی چې الحرب خدعة، جنګ چې دی دا خدعه ده، دوکه ورکول دي دښمن ته. یعنې دا په دې کې به سړی حیله استعمالوي، تکتیک نه به استفاده کوي چې ظاهرا دښمن ته داسې ښکاره کړي چې زه خو تښتمه، لیکن په اصل کې مقصد دا چې بیرته په راګرځي کافر قتل کوي. او متحیزا الی فئة، دا بل صورت دی چې که څوک دې دپاره د جنګ میدان پرېږدي نو الله تعالی یې نه نیسي. او متحیزا یا دا چې یو ځای کېدونکی الی فئة، ډلې د مسلمانانو ته، دې لپاره چې د مسلمانانو سره یو ځای جنګ وکړي، بلې جبهې ته ځي، د یوې جبهې نه بلې جبهې ته ځي، چې بله جبهه کې د مسلمانانو تعداد کم دی، دې لپاره چې د هغو تعداد زیات شي، د هغو د نصرت لپاره، د هغو د مدد لپاره ورسره یو ځای کړي. یا دا ده چې دی دلته کمزوری یو کس دی یا لږ کسانان دي، دوی د نور مسلمانانو سره ځان یو ځای کوي چې په شریکه باندې په دښمن باندې حمله وکړي. نو دا مستثنا صورتونه دي. د دې نه بغیر که څوک د جنګ نه تښتي نو الله فرمایي فقد باء بغضب من الله، نو هغه ګرفتاره شو په غضب د الله تعالی باندې. ومأواه جهنم، او ځای د اقامت د هغه جهنم دی. وبئس المصیر، او ډېر بد ځای د ورګرځېدلو دی. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، دلته الله تعالی اوس نور اسباب ذکر کوي، نور علتونه الله تعالی ذکر کوي د دې لپاره چې غنیمتونو کې تاسې خپل اختیارات مه چلوئ، بلکې تاسې د الله تعالی د امر مطابق تقسیم کړئ، ځکه په دې جهادونو کې الله تاسې سره مدد کوي، دا ستاسې خپل کمال نه دی. فلم تقتلوهم، رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدر په غزا کې یو موټی خاورې راواخیستلې او د مشرکانو د مخونو طرف ته یې ووشتلې، او دا کلمات ویلې شاهت الوجوه، شاهت الوجوه، دا مخونه دې خراب شي، د مشرکانو مخونه دې خراب شي. نو الله تعالی دغه یو موټی خاورې د ټولو مشرکانو سترګو ته یې ورسولې، د هغو پوزو کې داخل شولې، الله دوی ته شکست ورکړه. او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه وه، او د الله تعالی د خوا نه یو قسم مدد و. نو الله فرمایي فلم تقتلوهم، نو تاسو دوی قتل نه کړه، په خپل کمال باندې په خپل قوت باندې تاسو دوی قتل نه کړه، ولکن الله قتلهم، لیکن الله تعالی دوی قتل کړه، چې الله تعالی د دوی په زړو کې روب هیبت واچو. وما رمیت اذ رمیت، وما رمیت، او وشتل ونه کړه تا ای نبي صلی الله علیه وسلم، دا خاورې تا ونه وشتلې د کافرانو د مخونو طرف ته، یعنې تا هغو ته ونه رسولې. اذ رمیت، کله چې تا وشتل وکړه چې د خپل لاس نه دا خاورې د هغو طرف ته ووشتلې. نو ما رمیت نه معنا یعنې تا د هغو مخونو ته ونه رسولې، تا د هغو سترګو ته ونه رسولې. اذ رمیت، کله چې تا ظاهري وشتل وکړه چې دغه خاورې د هغو د مخونو طرف ته ورووشتلې، نو دا کار تا ونه کړه، یعنې تا د هغو مخونو ته او د هغو سترګو ته، د هغو پوزو ته ونه رسولې، ځکه یو موټی خاورې اول خو دومره لوی لښکر ته کفایت نه کوي او هغو ته رسیږي نه، لیکن الله ورته ورسولې. نو مقصد د وما رمیت نه یعنې تا ونه رسولې، وما رمیت، او تا ونه رسولې دوی ته. اذ رمیت، کله چې ظاهرا تا د هغو طرف ته ووشتلې، ولکن الله رما، لیکن الله تعالی دوی په دې خاور باندې ووشتل، یعنې الله ورته ورسولې. وليبلي المؤمنین منه بلاء حسنا، الله تعالی دا نصرت تاسو سره وکړه. وليبلي المؤمنین، او دې لپاره چې امتحان وکړي الله تعالی په مؤمنانو باندې، یعنې انعام ورباندې وکړي د انعام په شکل کې، منه د خپل طرف نه بلاء حسنا، ښایسته امتحان، یعنې الله تعالی په مؤمنانو باندې ښایسته احسان وکړي، دا الله د خوا نه د مؤمنانو سره احسان و. ان الله سمیع علیم، یقینا الله تعالی اوریدونکی دی د ټولو خبرو او عالم دی ستاسې په ټولو کارونو باندې. ذالکم وان الله موهن کید الکافرین، ذالکم دغه مخکې چې کوم څه ذکر شو چې الله د مؤمنانو نصرت وکړه، مشرکان الله تعالی ذلیله کړه، الله قتل کړه، د دې مقصد څه شی و؟ وان الله موهن کید الکافرین، او یقینا الله تعالی کمزوری کوونکی دی کید الکافرین، د مکر او د تدبیر د کافرانو دپاره. الله تعالی د کافرانو مکر او تدبیر کمزوری کوي، کافران چې د مسلمانانو مقابل کې هر تدبیر جوړوي الله یې کمزوری کوي.
ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. ابو جهل دا مشرکان چې کله بدر ته راتله نو دا دعا یې کړې وه چې الله تعالی په موږ کې چې هره بدبخته ډله او د صله رحمۍ قطع کوونکې ډله الله تعالی ته هلاک کړي. نو الله فرمایي چې تاسې دا دعا کړې وه دا دعا قبوله شوه. ان تستفتحوا که تاسې طلب د فتح کوئ ای کافرانو ای مشرکانو فقد جاءكم الفتح نو راغله تاسو ته فتحه. الله تعالی د استهزاء په شکل باندې دا خبره کړې ده. د دوی دا شکست تاسې خپله دا دعا کړې وه چې کومه ډله چې ناکاره ډله وي کومه ډله چې ناحقه وي نو الله ته هلاک کړي. نو ستاسې خپله دعا ستاسې باره کې قبوله شوه. وان تنتهوا او که چېرته تاسو منع شئ د کفر نه منع شئ تاسو د الله او د الله د رسول د مخالفت نه منع شئ د مؤمنانو سره د جنګ نه منع شئ فهو خیر لکم نو دا غوره ده ستاسو دپاره. الله تعالی د توبې دعوت ورکوي. وان تعودوا نعد او که چېرته واپس سولئ تاسې کفر ته د مسلمانانو سره قتال ته نعد واپس به شو موږ نصرت د مؤمنانو ته بیا به م تاسې ته شکست درکو. ولن تغني عنكم فئتكم شیئا او هیڅ فایده به در نه کړي تاسو ته فئتکم ستاسو ډله شیئا هیڅ فایده. که ستاسې ډله هر څومره زیاته شي که ستاسې مددګاران ملګري هم هر څومره زیات شي الله فرمایي دا به تاسې ته هیڅ فایده در نه کړي. وان الله مع المؤمنین او یقینا الله تعالی سره د مؤمنانو نه دی. الله د مؤمنانو ملګری دی او دلته مراد د معیت نه د الله تعالی معیت خاصه دی. یعنی الله د مؤمنانو مدد کوي الله د مؤمنانو نصرت کوي الله د هغو سره دوستي کوي او د چا سره چې الله تعالی ملګری وي نو هغه هېڅکله نه کمزوری کېږي هغه نه مغلوبه کېږي. یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله ورسوله په دې آیت کې الله تعالی بل قانون ذکر کوي د جهاد دپاره چې مجاهدین به د الله او د الله د رسول پوره تابعداري کوي بیا به الله تعالی دوی ته مدد ورکوي. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو اطیعوا الله تاسو اطاعت وکړئ د الله تعالی ورسوله او د رسول د الله تعالی. تاسې همیشه د الله او د الله د رسول اطاعت کوئ د الله او د الله د رسول خبره منئ په دې باندې کلک پاتې شئ. ولا تولوا عنه او تاسې اعراض مه کوئ د الله نه او د الله د رسول نه د الله او د الله د رسول د امر مخالفت مه کوئ. وانتم تسمعون په داسې حال کې چې تاسې د الله خبرې اورئ تاسې قرآن اورئ حدیث اورئ بیا هم تاسې نافرماني کوئ داسې مه کېږئ. ولا تکونوا کالذین قالوا سمعنا او تاسو مه کېږئ په شان ته د هغه کسانانو قالو چې هغوی ویلي دي سمعنا موږ د الله خبرې واورېدلې وهم لا یسمعون او دوی نه اوري. د هغو منافقانو په شان مه کېږئ چې ظاهرا دا خبره کوي چې موږ د قرآن هم واورېده د الله د پیغمبر خبرې مو واورېدلې یعنې موږ ومنلې ظاهرا داسې وایي په خولې باندې وهم لا یسمعون او دوی نه اوري د زړه په غوږونو باندې د دې نه فایده نه اخلي. هغه کسانانو په شان مه جوړېږئ ځکه هغه کسانان چې هغه د الله او د الله د رسول خبرې اوري او د هغو نه فایده نه اخلي هغه د چارپایانو په شان دي بلکې د چارپایانو نه هم بدتر دي. ان شر الدواب یقینا بدترین د چارپایانو نه عند الله په نزد الله تعالی باندې الصم البکم الصم هغه کسانان دي چې هغه کاڼه دي د حق د اورېدلو نه حق نه اوري. البکم هغه کسانان چې ګونګیان دي د حق د ویلو نه حق خبره نه کوي. الذین لا یعقلون هغه کسانان چې هغه د عقل نه کار نه اخلي. الله تعالی ورته عقل ورکړی دی لیکن د خپل عقل نه استفاده نه کوي. نو الله مؤمنانو ته فرمایي چې تاسې داسې مه جوړېږئ. که څوک د الله او د الله د رسول خبره اوري الله ورته سترګې ورکړي دي عقل ورکړی دی غوږونه ورکړي دي او دی د الله د خبرو نه ګټه نه اخلي. الله فرمایي چې هغه د ټولو چارپای دی او په دې چارپایانو کې دا بدترین چارپای دی. ولو علم الله فيهم خيرا لاسمعهم ولو علم الله او که چېرته معلوم وای الله تعالی ته فیهم په دې کافرانو کې خیرا څه خیر چې دوی کې انابت وای د حق خبرې اورېدلی او د حق تلاشي کولی لاسمعهم نو خامخا الله تعالی به دوی ته اورولې وای خپلې خبرې په داسې اورولو سره چې دوی ځینې فایده اخیستې وای او دوی په خبره باندې پوه شوي وای. ولو اسمعهم او که چېرته الله تعالی دوی ته خپلې خبرې واورئ
په همدې حالت کې چې دوی کې استعداد نشته دی، خیر پکې نشته دی، په خبره باندې ځان نه پوه کوي، لتولوا نو خامخه مخ به واړوي د الله تعالی د خبرو د منلو نه، وهم معرضون او دوی همیشه دپاره اعراض کوونکي دي، همیشه مخ اړوونکي دي، دا د دوی عادت دی. نو الله فرمایي دا د دوی خپل نقصان دی، ځکه دوی کې خیر نشته دی. الله تعالی ته په دوی کې خیر معلوم نه دی. الله ته چې یو شی معلوم نه وي خو دا معنی چې نشته دی. او خیر معنی دا دی چې د حق د قبلولو طلب پکې نشته دی، د حق پسې نه ګرځي او ځان نه پوه کوي. نو ځکه الله تعالی دوی ته د منلو توفیق نه ورکوي. او که الله تعالی پوه هم کړي، الله فرمایي ولو اسمعهم، یو تفسیر دا دی ولو اسمعهم، او که چېرته الله تعالی دوی ته خبره واورئ او الله تعالی دوی په خبره باندې پوه هم کړي، نو بیا به هم دوی مخ واړوي او دوی همیشه مخ اړوونکي دي، ځکه دوی کې عناد دی. یو چا کې چې عناد وي، که په خبره باندې پوه اول خو په خبره باندې پوهېږي نه، الله فرمایي که چېرته په خبره باندې پوه شي نو بیا هم د خپل ضد د وجې نه، د عناد د وجې نه، د تکبر د وجې نه د حق نه مخ اړوي. یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. دلته الله تعالی د جهاد دپاره بل قانون ذکر کوي د مجاهدینو دپاره، چې تاسې همیشه د الله او د الله د رسول اجابت کوئ، د الله او د الله د رسول د خبرې اجابت کوئ. د الله او د الله د رسول خبره هغه ستاسې د ژوند سبب جوړیږي، په تاسې کې ژوند پیدا کوي. او د یو حدیث نه معلومیږي چې دا حدیث و آیت چې جمع کو د دې نه دا قانون راوځي چې کله د الله او د الله د رسول حکم تاسې ته کیږي نو تاسې به د هغه د وجې نه مستحبات پرېږدئ، د فرضو د وجې نه تاسې مستحبات پرېږدئ. یو حدیث کې راغلی دی، ابو سعید بن معلا رضی الله عنه وایي چې زه په جومات کې وم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته وویلې، ما ته یې اواز وکړو، ما مونځ کوو، نفل مونځ مې کوو. نو ما خپل مونځ مې خلاص کړ، بیا د مانځه نه وروسته ورته ورغلم، ما ته د الله رسول ویلې چې ولې مخکې رانغلې کله چې ما تا ته اواز وکړه. وایي ما ورته ویلې چې ما خو مونځ کوو. وایي د الله پیغمبر راته وویلې ایتانه دې اورېدلي چې الله تعالی دا امر کړی چې یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. ای مؤمنانو استجیبوا لله، تاسې اجابت وکړئ د الله تعالی، یعنې د الله خبره ومنئ، وللرسول او د الله د رسول اجابت وکړئ، د الله د رسول خبره تاسې ومنئ. اذا دعاکم، کله چې الله او رسول تاسو ته دعوت درکوي، لما یحییکم، د هغه څه طرف ته، یحییکم چې هغه تاسې ژوندي کوي. د الله تعالی په خبره باندې، د الله د رسول په خبره باندې تاسې ژوندي کېږئ، دا ستاسې دپاره حقیقي حیات دی. د الله او د الله د رسول خبرې دا روح دی. لکه الله بل ځای کې فرمایي چې وکذلک اوحینا الیک روحا من امرنا، قرآن ته الله تعالی روح ویلی دی. لکه د روح په وجه باندې چې انسان ژوندی کېږي، نو د الله او د الله د رسول د خبرو په وجه باندې په انسان کې ژوند پیدا کېږي. نو د حدیث مقصد دا و چې کله چې ما تا ته امر وکړ چې ته راشه زما طرف ته، نو زما د امر اجابت په تا باندې فرض و، نو تا به نفل لمونځ خطه کړی و، زما خواته به راغلی وې. نو کله چې جهاد فرض شي او تاسې ته الله امر کوي چې تاسې جهاد وکړئ، الله پیغمبر تاسو ته امر کوي، بیا تاسې نفلي کارونه پرېږدئ. واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه، او تاسې په دې باندې پوه شئ ان الله يحول، چې یقینا الله تعالی حائل کېږي، بین المرء وقلبه، په مابین د سړي او په مابین د زړه د هغه کې. یا یحول معنا چې الله تعالی حائل پیدا کوي، بین المرء وقلبه، په مابین د سړي او په مابین د زړه د هغه کې. وانه الیه تحشرون، او دا چې یقینا تاسې د هغه طرف ته حشر کېږئ، ستاسې حشر د الله طرف ته کېږي. واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه، تاسې په دې باندې پوه شئ چې الله تعالی حائل واقع کېږي، یا الله حائل پیدا کوي په مابین د سړي او د هغه د زړه کې. یعنی انسان چې کله د یو کار اراده وکړي، نو کله کله الله تعالی د انسان او د هغه د زړه په منځ کې حائل پیدا کوي، یا الله حائل واقع کېږي. یعنی د انسان او مقصد و اراده الله تعالی بدلوي. یا بعض علما وایي چې الله تعالی د مؤمن او د معصیت په منځ کې حائل پیدا کوي، معنی پیدا کوي، او الله تعالی د کافر او د طاعت په منځ کې حائل پیدا کوي. نو کله هم چې د انسان په زړه کې او د خیر اراده پیدا شي، هغه د خیر کار باید وکړي، دې لپاره چې الله د هغه اراده بدله نه کړي. نو دې لپاره چې الله تعالی د انسان او د هغه په منځ کې حائل پیدا، د انسان او د هغه د زړه په منځ کې حائل پیدا کوي، نو رسول الله
صلی الله علیه وسلم به دا دعا زیاته کوله چې اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دینک. یا الله تعالی یا هغه ذاته چې زړونه اړی را اړی، ثبت قلبي على دینک، ته زما زړه په خپل دین باندې ثابت او قایم ولري. وانه الیه تحشرون، او دا چې تاسې یقینا د الله تعالی خواته ورحشر کېږئ، نو الله به تاسې ته ستاسې د اعمالو جزا درکوي. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. دلته الله تعالی بل قانون ذکر کوي چې تاسې امر بالمعروف کوئ او تاسې د ګناهونو نه خلک منع کوئ، او که تاسې دا کار نه کوئ نو الله به په تاسې باندې عام عذاب راولېږي. یا جهاد کوئ، جهاد او دعوت دواړه، په دې باندې تاسې د الله د عذابه بچ کېږئ. او که تاسې جهاد او دعوت پرېږدئ نو الله به تاسې ټول هلاک کړي، ظالمان او ګناهګاران او غیر ګناهګاران به ټول هلاک شي. واتقوا فتنة، او تاسو ځان بچ کړئ او ویرېږئ، فتنة د هغه عذاب نه، لا تصيبن الذين ظلموا چې نه به رسېږي هغو کسانانو ته چې ظالمان دي ګناهګاران دي، منکم ستاسو نه، خاصتا یوازې، چې دا عذاب به یوازې ظالمانو ګناهګارانو ته نه رسېږي، بلکې دا عذاب به نیکانو او بدانو ټولو ته رسېږي. ځکه ظالم به الله تعالی د هغه د ظلم د وجې نه او د هغه د ګناه د وجې نه هلاکوي، او غیر ظالم به الله تعالی د هغه د سکوت د وجې نه هلاکوي چې ګناهونه ییني او د ګناهونو نه منع نه کوي. لکه حدیث کې راغلی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الناس اذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه اوشك ان يعمهم الله بعقاب. وای خلک چې کله ظالمان اینی او د ظالم نه لاس نه نیسي، وسې کېږي چې د ظالم د ظلم نه منع کړي، بندې کړي او د هغه لاس نه نیسي، نو نږدې ده چې الله تعالی په دوی باندې عام عذاب راولېږي. واعلموا ان الله شدید العقاب، او تاسې پوه شئ په دې خبره باندې چې یقینا الله تعالی سخت عذاب ورکوونکی دی. واذکروا اذ انتم قلیل مستضعفون فی الارض. اوس الله تعالی په دې آیت کې بل نعمت ذکر کوي، د درې نعمتونه الله تعالی ذکر کوي. الله جهاد ته ترغیب ورکوي، تاسې د الله په لاره کې جهادونه وکړئ، ځکه تاسې باندې الله دا نعمتونه کړي دي. ستاسې ځای نه و، الله تاسې ته ځای درکړه، تاسې اېرېدلی، تاسې ته الله تعالی مدینه کې ځای درکړه، او تاسې ته الله تعالی خپل نصرت و مدد راولېږه، په ملایکو باندې الله ستاسې مدد وکړه، او تاسې ته الله غنیمتونه درکړه، حلال او پاک رزق الله درکړه، نو تاسې د دې نعمتونو شکر ادا کړئ. واذکروا اذ انتم قلیل، او یاد کې تاسو د الله تعالی دا نعمت، اذ انتم قلیل، کله چې تاسې لږ ویه، کمزوري ویه. په مکه کې مسلمانان لږ وه او کمزوري وه. فی الارض، مستضعفون فی الارض، کمزوري وه په ځمکه کې. تخافون ان یتخطفکم الناس، تاسو د دې خبرې نه وېرېدلی ان یتخطفکم الناس، چې وبه تښتوي تاسې لره الناس خلک، تاسې د خلکو د حملو نه او د دې نه چې هغو به تاسو ته تکلیف ورسوي، دې نه وېرېدلی. فآواکم، نو ځای درکړه تاسو ته الله تعالی په مدینه منوره کې، الله تعالی تاسو ته ځای درکړه. وأیدکم بنصره، او مدد وکړه الله تعالی او مضبوط کړئ تاسې الله تعالی بنصره، په خپل مدد سره. په بدر کې الله تعالی ستاسې دپاره غیبي مدد راولېږه، الله ستاسې دپاره ملایک راولېږل، او په مختلفو اقسامو باندې الله ستاسې مدد وکړه. ورزقکم من الطیبات، او رزق درکړه تاسې ته الله تعالی من الطیبات، د پاکو او حلالو نعمتونو نه. تاسې ته الله تعالی غنیمتونه درکړه، دا غنیمتونه د مخکې امتونو دپاره حلال نه وه. لکه حدیث کې راغلی دی، الله رسول فرمایي چې ما ته الله تعالی 5 خصوصیتونه راکړي دي چې مخکې پیغمبرانو ته نه و ورکړي. یو پکې دا دی چې احلت لی الغنائم، چې زما دپاره غنیمتونه حلال شوي دي. مخکینیو پیغمبرانو ته، مخکینیو امتونو ته غنیمتونه حلال نه وه، نو تاسې ته الله دا حلال او پاکیزه رزق درکړه. لعلکم تشکرون، دې دپاره چې تاسې د الله تعالی شکر ادا کړئ، نو تاسې د الله په لاره کې جهادونه کوئ. یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا اماناتکم. په دې کې الله تعالی بل قانون ذکر کوي د قتال دپاره، چې تاسې به په جهادونو کې به تاسې خیانتونه نه کوئ، د مسلمانانو رازونه به تاسې کافرانو ته نه وایي، او نور خیانتونه به تاسې نه کوئ. یا ایها الذین آمنوا، بر دې آیت تعلق
د خاص واقعي سره دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله یهود د بنو قریظه و چې کله محاصره کړه نو هغوی د صلح پیشنهاد وکړه چې موږ صلح کوو. نو پیغمبر اسلام ورته وویل چې تاسې به د سعد بن معاذ په حکم باندې راکوزېږئ د خپلو قلاګانو نه. بیا هغه وویل چې ابو لبابه موږ ته راولېږه. نو پیغمبر اسلام ابو لبابه ورته ورولېږه. نو هغوی د ابو لبابه رضی الله عنه نه پوښتنه وکړه ستا څه نظر دی؟ نو ابو لبابه رضی الله عنه ورته اشاره وکړه، دې څټ ته اشاره وکړه ان دا معنی چې تاسې ذبح کوي قتل کوي. ابو لبابه رضی الله عنه وایي چې زه په دې باندې پوه شم په دې وخت کې چې ما دا کار وکړه، په دې پوه شم چې د الله او د الله د رسول سره مې خیانت وکړه. بیا یې قسم وکړه چې والله لا اذوق طعاما ولا اشرب شرابا حتى اموت او يتوب الله علي. زما دې په الله قسم چې زه به خوراک نه کوم، څښاک به نه کوم تر دې پورې چې مړ شمه یا الله زما توبه قبوله کړي. او په جومات کې د وستنې پورې ځان وتاړه تر دې پورې چې الله د هغه توبه قبوله کړه. نو بیا د الله پیغمبر د اخلاص کړه. نو الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو لا تخونوا الله، تاسو خیانت مه کوئ د الله تعالی سره، والرسول او د رسول د الله سره خیانت مه کوئ. یعنې تاسې د الله د دین سره د الله د پیغمبر سره خیانت مه کوئ. یو خیانت دا دی چې تاسې کافران د مؤمنانو د رازونو نه خبروئ. وتخونوا اماناتکم، او تاسو خیانت مه کوئ د خپلو امانتونو، عام امانتونه چې تاسې یو بل سره ږدئ، که هغه د مال په شکل کې، که هغه خبره وي، که هغه هر شی، تاسې په هغو کې خیانت مه کوئ. وانتم تعلمون، په داسې حال کې چې تاسې پوهېږئ په بد انجام د خیانت باندې چې خیانت څومره لویه ګناه ده، نو تاسو دا مه کوئ. واعلموا انما اموالکم واولادکم فتنه وان الله عنده اجر عظیم. اوس د خیانت لپاره اکثر سبب دا چې انسان د مال د وجې نه، د اولاد د محبت د وجې نه خیانت کوي. نو الله فرمایي واعلموا، تاسې په دې باندې پوه شئ. او د مال د وجې نه، د اولاد د وجې نه انسان جهاد پرېږدي، د مال د محبت د وجې نه، د اولاد د محبت د وجې نه، دا د جهاد معنی ګرځي. نو الله فرمایي واعلموا، تاسې په دې باندې پوه شئ انما اموالکم واولادکم، چې یقینا مالونه ستاسو او اولادونه ستاسو فتنه، دا فتنه ده، دا د الله د خوا نه په تاسې باندې امتحان دی. تاسې الله په دې باندې امتحانوي چې تاسې مال او اولاد ته ترجیح ورکوئ د الله په بندګۍ باندې، د الله په طاعت باندې، او که تاسې د الله تعالی د طاعت او د الله د عبادت جانب غوره کوئ. او فتنه هر هغه شي ته ویل کېږي چې هغه انسان د الله تعالی نه اړوي، د اصل مقصد نه غافله کوي. نو د مال د وجې نه، د اولاد د وجې نه انسان د الله تعالی نه، د آخرت نه، د خپل ژوند د اصل مقصد نه انسان اوړي، غافله کېږي. وان الله عنده اجر عظیم، او دا چې یقینا الله تعالی عنده په نزد هغه باندې اجر عظیم، لوی اجر دی. تاسې د الله په لاره کې جهادونه وکړئ، نیک اعمال وکړئ، دې لپاره چې دا اجرونه تاسې حاصل کړئ. یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا. په دې کې الله تعالی بل قانون ذکر کوي، د تقوا قانون، چې مجاهد په ځان کې باید تقوا پیدا کړي. او الله تعالی د تقوا عواقب ذکر کوي، د تقوا ثمرات الله ذکر کوي. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو ان تتقوا الله، که تاسو ویریږئ د الله تعالی نه او د الله تعالی د ویرې نه تاسې د الله په اوامرو باندې عمل وکړئ او د الله د محرماتو نه ځان بچ کړئ، نو د تقوا ثمراتو فایدې دا دي یجعل لکم فرقانا، وبګرځئ الله تعالی ستاسو دپاره، یعنې در به کړي الله تعالی تاسو ته فرقانا، فرقان معنا یعنې ستاسې په زړونو کې به الله تعالی یو نور واچوي او تاسې ته به الله هدایت وکړي. د دې نور په وجه باندې تاسې به د حق او د باطل فرق کوی شئ، تاسې به د ګمراهي او د هدایت فرق کوی شئ. ویکفر عنکم سیئاتکم، او محو به کړي الله تعالی ستاسو نه سیئاتکم، ستاسې ګناهونه، د تقوا په وجه به الله ستاسې ګناهونه معاف کړي. ویغفر لکم، او مغفرت به وکړي الله تعالی تاسو ته، یعنې الله به ستاسې په ګناهونو باندې پرده واچوي. والله ذو الفضل العظیم، او الله تعالی خاوند د مهرباني لوی دی. واذ یمکر بک الذین کفروا لیثبتوک او یقتلوک، مخکې آیتونو کې الله تعالی په مؤمنانو باندې عام نعمتونه ذکر کړه. واذکروا اذ انتم قلیل، چې تاسې لږ وئ الله زیات کړی، الله ځای درکړه او تاسې سره الله مدد وکړه، الله پاکیزه نعمتونه درکړه. اوس الله تعالی یو خاص نعمت ذکر کوي په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې،
چې دا په ټولو مؤمنانو باندې نعمت دی. او په دې کې الله تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت واقعې ته اشاره کوي. مشرکانو په خپل منځ کې مشوره وکړه چې دا محمد د خپلو خبرو نه منع کیږي، نو راځئ د ده باره کې داسې یو پرېکنده خبره وکړو، داسې یو غوڅه خبره وکړو، د باره کې یوه شورا جوړه کړو چې څنګه یې مخه ونیسو، څنګه یې ختم کړو. نو په دارالندوه کې راجمع شوه. دارالندوه د هغوی داسې و لکه پارلمان غوندې. نو په دارالندوه کې راجمع شوه. ابلیس هم راغی د یو سپین ږیري په شکل کې. نو دوی ځینې پوښتنه وکړه ته څوک یې؟ وایي زه د عربو یو شیخ یم، یو مشر د قبیلې یم. ما ستاسې باره کې واورېدل چې تاسې راجمع شوي یاستئ او د دې صحابي باره کې تاسې مشوره کوئ. محمد علیه السلام ته ویل چې صحابي دی که نه چې پلار و نیکه دې نه پرېښی دی. نو ما غوښتل چې زه په دې مجلس کې تاسو سره برخه واخلم او خپله رایه درکم تاسو ته. نو هغه ورته اجازه ورکړه. کله چې مجلس شروع شو نو په دې کې مختلف نظرونه خلکو ورکړه. چا دا خبره وکړه چې راځئ داسې به وکړو چې دا به په یو کوټه کې به بند کړو، دا به بند کړو او بس دې پورې چې هلاک شي، خوراک و څښاک به نه ورکوو تر دې پورې چې هلاک شي. نو ابلیس وویلې چې دا رایه کمزورې رایه ده، ځکه د ده ملګري به د ده د خلاصېدو اقدام وکړي، خپلوان به یې راخلاص کړي. نو هغه ویل چې ستا خبره صحیح ده. نو بل نظر دا پیش شو چې دا تاسې د مکې نه یې وباسئ، مکې نه یې وباسئ چې موږ یې د شره خلاص شو. ابلیس وویل چې دا رایم صحیح نه ده، تاسې وګورئ چې دی څومره خوږې خبرې کوي، فصاحت و بلاغت ته یې وګوره او په خپلو خبرو باندې د خلکو زړونه ځان طرف ته راجلبوي. نو که تاسې دا کار وکړه نو ستاسې مقابل کې به نور عرب ستاسې په مقابل کې راپاڅوي او ستاسې مقابل کې به وجنګېږي او تاسې به قتل کړي. او دا رایه هم کمزورې ده. ابو جهل وویلې چې زه تاسې ته یو مشوره در کومه چې دا بهترینه مشوره ده. د هرې قبیلې نه به یو څه کسان ځوانان راجمع کړو او هر یو ته به لاسونو کې تورې ورکړو او دا ټول به راجمع شي ورباندې او په یو ځل باندې به حمله په وکړي او ختم به کړي. نو د هغه دا وینه به په مختلفو قبیلو کې تقسیم شي او بنو هاشم به د دې طاقت نه لري چې د عربو د ټولو قبیلو سره دښمني وکړي. نو په دیت باندې به راضي شي او دیت به ورته ورکړو، خبره به ختمه شي. ابلیس وویل چې دا ښه نظر دی. نو په دې باندې اتفاق وکړه. الله تعالی جبریل علیه السلام راولېږه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې د هغو د دستې نه خبر کړه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته امر وکړه چې نن شپه په خپله بستره باندې مه وده کېږه او د هجرت اذن یې ورته وکړه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم علي صاحب یې په خپله بستره باندې پرېښوده او د ابوبکر صاحب سره ووته. د کور نه ووته، مشرکانو خو ټولې لارې نیولې وې. پیغمبر اسلام خاورې راواخیستلې او دا آیت یې لوسته چې وجعلنا من بین ایدیهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. نو دوی ته نه ښکاره کېده. الله تعالی د الله د خپل پیغمبر حفاظت وکړه. پیغمبر اسلام ابوبکر صاحب ووتل او هجرت یې وکړه. الله تعالی د مشرکانو نه بچ کړه. نو الله دې واقعیت اشاره کوي وإذ يمكر بك الذين كفروا، او کله چې مکر جوړاو، تدبیر جوړاو، بکا ستا دپاره ای نبي صلی الله علیه وسلم، یعنې ستا په خلاف باندې، الذین کفروا هغه کسانانو چې کافران دي، لیثبتوکا دې لپاره چې تا بندي کړي او تا بند کړي او په دې شکل باندې ته هلاک شي، او یقتلوکا او یا تا قتل کړي، او یخرجوکا او یا تا د خپل وطن نه وباسي، د مکې نه تا وباسي. نو دا دسیسې جوړولې. ویمکرون او دوی مکر جوړاو ستا په خلاف باندې، ستا په خلاف تدبیر جوړاو. ویمکر الله او تدبیر جوړاو الله تعالی ستا د حفاظت لپاره. والله خیر الماکرین، او الله تعالی غوره د تدبیر کوونکو نه دی. د الله تدبیر د هر چا د تدبیر په مقابل کې قوي تدبیر دی. نو الله ته د هغو نه بچ کړي. نو دا نعمت الله ذکر کړه. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا قد سمعنا. او کله چې الله په دې آیت کې د دوی عناد ذکر کوي د قرآن کریم په مقابل کې. وإذا تتلى عليهم آياتنا، او کله چې لوستلی شي په دوی باندې آیتونه زموږ، قالوا قد سمعنا، نو وایي دوی چې موږ د آیتونه واورېدل. لو نشاء لقلنا مثل هذا، که چېرته موږ وغواړو لقلنا مثل هذا، نو موږ به ووایو
په مثل د دې کلام باندې داسې کتاب خو موږ هم جوړولی شو. ان هذا الا اساطیر الاولین، نه دی دا قرآن الا اساطیر الاولین مګر قصې دي د مخکینیو خلکو. دا د مخکینیو خلکو اسې د دروغو قصې دي، خرافات دي، د ځان نه لیکل شوي قصې دي. او دا د عناد د وجې نه دوی دا خبره کوله. کنی قرآن کریم دوی ته 10 کاله دوی ته د مقابلې اعلان کاوه چې تاسې د قرآن په مقابل کې یو وړوکی صورت جوړ کړئ، لیکن دوی دا کار ونه کړی شو. سره د دې نه دا خبره کوله چې موږ د قرآن مقابله کولی شو. وإذ قالوا اللهم، او کله چې وویل دوی اللهم یا الله تعالی، دې مشرکانو وویل چې یا الله تعالی ان کان هذا هو الحق من عندك، که چېرته دا قرآن حق من عندك ستا د طرفه یي، فامطر علینا حجارة من السماء، نو باران وکړه په موږ باندې حجارة د تیږو باران، من السماء د اسمان د طرف نه، او ائتنا بعذاب علیم، یا راولې موږ ته، یا راوړې په موږ باندې بعذاب علیم، عذاب دردونکی عذاب. دا دومره بدبخته خلک وه د دې په ځای باندې چې دا خبره یې کړې وای که دا قرآن حق نو الله تعالی ته موږ ته د تابعدارۍ توفیق راکړي او په دې باندې موږ ته هدایت وکړي. لیکن دې ظالمانو دومره عناد یې درلوده، دونه زیر یې درلوده، وایي که دا قرآن حق نو الله ته په موږ باندې د اسمان نه تیږې راووری یا موږ باندې بل عذاب راولېږي. وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم. اوس الله تعالی په دې آیت کې دا خبره ذکر کوي چې ولې په دې باندې الله عذاب نه رالیږي. د دوی دپاره د عذاب 2 موانع موجود دي. یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم شتون د دوی په مابین کې، بل په دې کې د بعضې کسانو استغفار. وما كان الله، او نه دی الله تعالی ليعذبهم چې عذاب ورکړي دوی ته، وانت فیهم، په داسې حال کې چې ته موجود یې د دوی په مابین کې. ای پیغمبر تر څو چې د دوی په مابین کې ته موجود یې، نو دوی باندې الله تعالی استثالي عذاب نه رالیږي چې دوی ټول هلاک کړي. وما كان الله معذبهم، او نه دی الله تعالی عذاب ورکوونکی دوی ته، وهم یستغفرون، په داسې حال کې چې هغوی استغفار وایي، چې هغوی د الله نه د مغفرت دعاګانې کوي. عبدالله بن عباس وایي چې د هغو دپاره د عذاب 2 موانع الله ذکر کړي دي. یو د الله د پیغمبر موجودیت، تر څو پورې چې الله د الله پیغمبر د دوی په منځ کې موجود دی نو الله تعالی په دوی باندې عذاب نه رالیږي. او بل استغفار. د استغفار نه مقصد یا خدا دی چې د مشرکانو به د طواف په حالت کې شکل د طواف به کاوه، نو دا کلمات به ویل شي غفرانک غفرانک، الله تعالی موږ ستانه بخښنه غواړو، الله ستانه بخښنه غواړو. نو دا استغفار مقصد دی. یا هغه کمزوري مسلمانان چې په دوی کې موجود وه، هغو به د الله نه بخښنه غوښتلې، هغو به استغفار ویلې. نو تر څو پورې چې هغه کسانان چې هغه مستغفرین دي، استغفار ویونکي دي، هغه موجود دي، نو الله تعالی عذاب نه رالیږي، استثالي عذاب الله نه رالیږي. یا په دوی کې بعضې کسان داسې دي چې هغه به الله ته معلوم و چې وروسته به توبه وباسي او په اسلام کې به داخلیږي، ځکه الله تعالی په دوی باندې داسې مکمل عذاب راونه لېږه. وما لهم الا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام. اوس الله په دې آیت کې دا خبره ذکر کوي چې دوی به الله تعالی همیشه په همدې حالت باندې پرېږدي او هېڅکله به الله په دوی عذاب نه رالیږي، ځکه په دوی کې د عذاب اسباب هم موجود دي. وما لهم، او څه مانع دی د دوی دپاره الله يعذبهم الله چې عذاب به نه ورکوي دوی ته الله تعالی، وهم يصدون عن المسجد الحرام، په داسې حال کې چې دوی بندوي خلک عن المسجد الحرام، د مسجد حرام نه. د مسجد حرام نه مسلمانان منع کوي چې هلته د الله عبادت وکړي، طوافونه وکړي، حج و عمرې وکړي. وما كانوا اولیاءه، په داسې حال کې چې نه دي دوی اولیاءه متولیان د مسجد حرام، په داسې حال کې چې دوی د دې اهل نه دي چې دوی د مسجد حرام متولیان شي، سرپرستی د دوی وکړي. ان اولیاءه، نه دي متولیان د مسجد حرام، الا المتقون، مگر متقیان، هغه کسانان چې هغه د الله نه یریږي، الله نیکان بندگان، هغه کسانان چې هغه د دې لایق دي چې هغه د مسجد حرام ولایت او د مسجد حرام سرپرستی د هغو په لاس کې هغه د الله نیکان بندگان دي. ولکن اکثرهم لا یعلمون، لیکن اکثر د هغوی نه په دې خبره باندې نه پوهېږي، په دې خبرې سر نه خلاصېږي. نو دوی د دې لپاره چې دوی د الله د کور نه خلک منع کوي، دا د دې لپاره سبب ده چې الله به په دې باندې عذاب رالیږي.
وما كان صلاتهم عند البيت یا ان اولیاءه کې ضمیر راجع دی الله تعالی ته، نه دي دوستان د الله تعالی. وما كانوا اولیاءه او نه دي دوی دوستان د الله. ان اولیاءه نه دي دوستان د الله تعالی مگر متقیان دي. د الله دوستان یوازې هغه خلک دي چې هغو کې تقوا وي. لکه سورة یونس کې الله فرمایي الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. د الله تعالی دوستان نه به په هغو باندې ویری نه به غمجن کیږي. الله د خپلو دوستانو تعریف کوي چې الذین آمنوا وکانوا یتقون. الله دوستان هغه خلک دي چې هغه ایمان لري او تقوا لري. وما كان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصدیه. او نو منځ دوی عند البيت د بیت الله په خوا کې، د الله د کور په خوا کې، الا مکاء مگر شپیلی، وتصدیه او چکچکی د لاسونو پړقول. فذوقوا العذاب بما كنتم تکفرون. نو وڅکئ تاسې عذاب د الله تعالی بما كنتم تکفرون د دې وجه نه چې تاسې کفر کاوه. الله فرمایي د دوی منځ د بیت الله په خوا کې دا نه و مګر مکاء وتصدیه، شپیلی و او چکچکی وي. یا خو د دې مقصد دا دی کله چې دوی طوافونه کول، که عبدالله بن عباس وایي چې کله دوی طوافونه کول بربند طوافونه به کول، یصفرون او یصفقون، شپیلی به وهل او چکچکی به کولې. د مؤمنانو عبادت به خراباوه، هغو ته به تشویش پیدا کوه. نو یا خو د هغو د مانځه د عبادت طریقه دا وه، دا د عبادت طریقه وه چې هغوی چکچکی کولې او شپیلی وهل. دې لوبو ته دوی عبادت ویلې. لکه نن سبا چې بعضې ګمراه پیران هغوی د ذکر په نوم باندې رقصونه کوي او ډولونه باجې وهي. نو دا د مشرکانو طریقه وه چې هغوی دغې شپیلیو ته، شپیلي ته او د لاسونو پړقولو ته به عبادت ویلې. یا مراد د دې نه الا مکاء وتصدیه، دا معنا الله فرمایي هغه منځونه چې دوی د بیت الله په خوا کې کول، هغه عبادت چې الله د کور په خوا کې دوی کاوه، هغه داسې برباد و د هغو د کفر د وجه نه، د هغو د شرک د وجه نه. لکه شپیلکی چې وشي یا چکچکی چې وشي د هغه نه اواز پورته شي، اواز ختم شي. نو همدقسې د هغو د شرک د وجه نه، د هغو د کفر د وجه نه دوی چې کوم منځونه کول، کوم طوافونه کول، کوم عبادتونه کول د بیت الله په خوا کې، هغه همدقسې برباد و. لکه د شرک د وجه نه الله تعالی د انسان اعمال بربادوي. ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله. کله چې په بدر کې او یا کسان د مشرکانو قتل شو او یا کسان د هغو نه بندیان ونیول شو، دا کوم کسانان چې قتل شوي وو د دوی ورثو ابو سفیان ته وویلې چې دا زمونږ کسان خو د دې وجه نه قتل شوي دي چې هغه ستاسې د دفاع دپاره وتلي وه چې ستاسې قافله بچ کړي. نو دا کوم تجارتونه چې د شام نه راغلي دي، دا کوم مالونه، دا د مسلمانانو په مقابل کې د جنگ دپاره باید استعمال شي. موږ د مسلمانانو مقابل کې باید جنگ وکړو او خپل انتقام د هغو نه واخلو. نو الله دې خبرې ته اشاره کوي او بیا عام قانون الله ذکر کوي. ان الذين كفروا، یقینا هغه کسانان چې کفر یې کړی دی، ينفقون اموالهم، هغوی خرج کوي مالونه خپل، ليصدوا عن سبيل الله، دې لپاره چې بند کړي خلک د الله تعالی د لارې نه. کافران همیشه دپاره دې لپاره خپل مالونه لګوي، دې لپاره چې خلک ګمراه کړي، د الله تعالی د حق لارې نه خلک واړوي. لکه په دې انټرنیټونو باندې، په دې چینلونو باندې چې پیسې لګېږي، همیشه دپاره د خلکو د ګمراه کولو په خاطر باندې دې جنګونو باندې چې پیسې لګوي. مقصد یې دا دی لیصدوا عن سبیل الله، چې خلک بند کړي د الله د لارې نه. لیکن الله فرمایي فسینفقونها، نو زر ده چې دوی به خرج کړي د خپل مالونه، ثم تكون عليهم حسرة، بیا به یي دغه مالونه د دوی علیهم د دوی په مقابل کې حسرة، د هغوی د افسوس او د هغوی د ندامت او د پښیمانتیا سبب بشي. دوی خو دې لپاره مالونه مصرفوي او دې لپاره خرچې کوي چې د الله تعالی رڼا خاموشه کړي. یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم، دوی د دې خبرې کوشش کوي چې د الله د رڼا خاموشه کړي، د الله دین ختم کړي، لیکن دا هیڅکله نشي کولی. نو ثم تكون عليهم حسرة، بیا بشي د مالونه د دوی په مقابل کې حسرة، د دوی د پښیمانتیا او د دوی د افسوس سبب. ثم یغلبون، بیا به دوی مغلوبه شي، کمزوري بشي، الله به مسلمانان په دوی باندې غالبه کړي. دا خو دنیا کې او په آخرت کې. والذین کفروا، او هغه کسانان چې کافران دي، الی جهنم یحشرون، جهنم ته به د هغو حشر کېدلی شي، هغوی به جهنم ته راجمع کېږي.
لیمیز الله الخبیث من الطیب، دې لپاره چې جدا کی الله تعالی الخبیث خبیث انسانان من الطیب د پاکو انسانانو نه، چې الله تعالی د مؤمنانو او د کافرانو په منځ کې، د فاسقانو فاجرانو او د نیکانو په منځ کې جداوالی راولي. ويجعل الخبيث بعضه على بعض، او وګرځي الله تعالی خبیث انسانان بعضه على بعض، ځینې د ځینې نورو د پاسه، بعضې د بعضې نورو د پاسه وګرځي. فیرکمه، نو الله تعالی یې د یو د بل د پاسه راجمع کی. دا کافران الله تعالی یو د بل د پاسه راجمع کی. رکام داسې انبار ته ویل کېږي، الله د هغو نه یو انبار جوړ کړي چې یو د بل د پاسه یي. فیجعله فی جهنم، نو به ګرځوي الله تعالی فی جهنم، په جهنم کې، په همدې شکل به الله جهنم ته ګزار کړي. یعنې الله تعالی د هغو تشبیه د کثافاتو سره ورکړه، لکه کثافات چې یو څوک یو ځای کې راجمع کړي، د هغو نه داسې یو انبار جوړ کړي، بیا یې ایسته وغورځوي. فیجعله فی جهنم، نو به غورځوي الله تعالی دوی په جهنم کې. اولئک هم الخاسرون، دا کافران هم دوی پوره تاوانیان دي، دنیا هم تباه آخرت هم تباه. قل للذین کفروا ان ينتهوا یغفر لهم ما قد سلف. اوس الله سبحانه وتعالی هغوی ته د توبې دعوت ورکوي. ای کافرانو راشي توبه وباسئ، ستاسې لپاره د توبې دروازه خلاصه ده. که الله ته په اخلاص باندې توبه وایسته، نو ستاسې ټول مخکیني ګناهونه به الله درته معاف کړي. قل للذین کفروا، قل ورته وفرمایي نبي صلی الله علیه وسلم، للذین کفروا، هغو کسانانو ته چې کفر یې کړی دی، د کافرانو مشرکانو ته ووایه، ان ینتهوا، که چېرته منع شول دوی د کفر نه، د مسلمانانو د قتال نه منع شوه، یغفر لهم ما قد سلف، نو اوبه بخښل شي دوی ته ما قد سلف، هغه ګناهونه چې مخکې دوی کړي دي، الله به د دوی ټول مخکیني ګناهونه ورته معاف کړي. الاسلام یهدم ما کان قبله، اسلام د انسان مخکینی ټول ګناهونه ورته ختموي. که 100 کاله یو چا په کفر کې تیر کړي او د هغه نه توبه وباسي، اسلام قبول کړي، نو د هغه د 100 کالو ګناهونه ټول ورته الله معاف کوي په یوه کلمه ویلو باندې. وان یعودوا، او که دوی را واپس کېږي ستا قتال ته او خپل کفر ته او ستا تکذیب ته، فقد مدت سنت الاولین، نو یقینا تیر شوی دی سنت د الله تعالی په مخکینیو خلکو کې. د الله تعالی طریقه او د الله سنت د مخکینیو خلکو په باره کې معلوم دی. همیشه دپاره الله مکذبین او داسې سرکشه انسانان هلاک کړي دي، دوی به هم الله هلاک کړي. وقاتلوهم حتی لا تکونه فتنة، اوس دلته په دې آیت کې الله تعالی د قتال امر کوي او د قتال دپاره الله غایه ذکر کوي. د قتال دپاره الله د قتال مقصد ذکر کوي چې جهاد دې لپاره تاسې وکړئ چې شرک ختم شي، کفر ختم شي، او په ټوله ځمکه باندې یوازې د الله بندګي وشي، یوازې د الله نظام حاکم شي. وقاتلوهم، او تاسې وجنګېږئ د کافرانو مشرکانو سره، حتی لا تکونه فتنة، تر هغه پورې تاسې ورسره وجنګېږئ، یا حتی د غایې دپاره ده یا تعلیلي ده. که د غایې دپاره شي د قتال غایه، د قتال د ختمېدو غایه په څه وخته پورې دا قتال به کله ختمېږي؟ حتی لا تکونه فتنة، تر هغه وخته پورې چې باقي پاتې نشي فتنه، غلبه د شرک او د کافرانو تسلط په مؤمنانو باندې، چې کافران د مسلمانان د خپل دین نه اړوي او شرک پاتې نشي. نو تر څو پورې چې د ځمکې په مخ باندې شرک موجود دی، تر هغه پورې به قتال تاسې کوئ. یا حتی تعلیلي ده، یعنې د قتال دپاره علت د څه دپاره قتال کېږي؟ حتی لا تکونه فتنة، دې دپاره لا تکونه فتنة، تاسې دې دپاره وجنګېږئ د کافرانو مقابل کې چې پاتې نشي فتنة، فتنه یعنې شرک. د الله نه بغیر چې څومره، د الله د نظام نه بغیر چې څونه نظامونه دي، دغه طاغوتي نظامونه دا ټول ختم شي. ویکون الدین کله لله، او شي دین ټول لله، یوازې د الله تعالی دپاره، په ټوله ځمکه باندې یوازې د الله عبادت وشي، یوازې د الله بندګي وشي، خلک د الله توحید قبول کړي او یوازې د الله نظام حاکم شي. فإن انتهوا، نو که چېرته منع شول دا کافران د کفر نه او اسلام قبول کړه، د شرک نه منع شوه، فإن الله بما يعملون بصير، نو یقینا الله تعالی په هغو کارو باندې چې دوی کوي بصیر، الله په هغو باندې لیدونکی دی. الله یې توبه قبلوي، الله به دوی ته د هغو د نیکو اعمالو جزا ورکوي.
وإن تولوا او که دوی مخ واړو د ایمان نه فاعلموا ان الله مولاکم نو تاسې پوه شئ په دې خبره باندې ان الله مولاکم چې یقینا الله تعالی ستاسې مولا دی، الله ستاسې دوست دی، الله ستاسې مدد کوونکی دی د دوی په مقابل کې. تاسې د دوی په دښمنۍ باندې هېڅ پروا مه کوئ ځکه الله ستاسو سره ملګری دی. نعم المولا ونعم النصير، او دا الله تعالی بهترین دوست دی، ونعم النصير او بهترین مدد کوونکی دی. صلی الله وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.